نو موټر می ودا ته پلاس ور کړی مال دا بټی تر جوړې ماشاءالله دا غدی موټر د جوړ کی وا موټر د جوړ ماشاءالله شفندی پکړ چی چی ښکار دی کی و او دا د موټر بم زدر ښکارا کما تیر وی لایک ما چیک به وره يا ما شاء الله شخ باندې پکړې دي السلام علیکم سین داسې دي سی ډیر زیات لمر دی موټر سیما خراب کړی ولو بمپرو د نور شانس خراب شوی نو بیا می پښین کې مستری ته درولې ولو نو وس ورزم موټر جن راولم ان شاء الله جوړ کړی به دارو خانم را سره دی راځه دارو خان سپورټر در کش دارو خان دغه دی سپورټر وس کش ما په لار کې ستند وکړم دا ته پچا بس بیا نو پرتا ما کړی اکسیډنٹ وک تعال ته وې په د کار لري یار ها کار ما په لاره درځه څخنی مور تک ولې ما یار دی نو وس روان یو په لاره بیا کا په کو کا څه کا مولا نه نه ولا دا سندل بایک می ده مولانا ده رکش کرده دی مارزا دیه از زور سر رازو پا یه میدرد وایز اینا دی پا موی پسی کرده ما تا وای رای تا ده پسران تا مولانا دی کرده شتا که ده شما او رازو تا نازه چا وای؟ تا غمی وای ده مولانا ده تا وای یا وای ده؟ تا شما او رازو تا نازه تا ده پسران تا مولانا دی کرده ما ده ده پسران یا یو سرای پیه جاری یو نا پیه وستا دی دلې ودرې دو دارو خان پټرول او راچی دارو خان سیم دو راچی د دوو سور د دوو سور دا وای پټرول او راچا و زبې او راچا او ګرمې ده سخته ګرمې ده او آی دی دی اته دا دا تیار دې راو چې سلام علیکم وای شو ویلې دا ولې دا زما کار دی مال یا غبنې ولې دا خبر دې ولې څامر دا پاج بور روکای نه وکړه هغه دا خپل ډیر جایدا دم دې وای جایدا دم ډیر دی ور ما ته به څه کې ملای ما جن نه راځي دې په خدای چې لا بي ویندل کر دې دې تا دا مخه دی په سناولا باندې اړولې تا له دا دی دا غوړه کړ اے خدمت خون کوم یا اخلاص یا یا کور دا الله دې زنګ دلار الله دا به سوي ما ته غي لرګي ته ودر رسیم کړه اے ما شان مې بشیر دی اخو کور دا ما شام راسي راور است راور است زبر تنتر کور ودان کور ودان فلا را روانو د ټریکټر والا ویلې وای دا زما د اکاز وی دی بس ورته ودرې د خدای د د اکاز زی نه دی ورته سوې دی چله د غو ویلې وای دا روخان به وس برکشه کې د سپورټر والا وای اجیا اجیا کایم را لیکړې و د ښاټ دی سپورټر سیل کړې خوشاله شین بازار له خورا ورسېدلو وس د ټول اول درته درسې دی له ته درځه خالص نه خپل داګه بعد بیا څو واره ورځې خپل بیا په موټر لا ورس سین دا سړي ښکار خراب شو کپڑے نه دي جوړې کړې وای واسه بعد تر کو منو دې بیا درته و کار سره ګډ پات شي تا ته دسته وراو دي انو وس دا سړي کو چې ګرمیم زیاته ده ورسې بو کړو اے یار اوس څه کړې ګورې چې بو ګره دا هغه بعد بیا پورټر لا ورسو سچا مې پکړ دې دا کار و چالو کور اورې چې دارو خان ته چی شپره دا جوس کم جوس سټلیس سټلیس آی ورې نه کړې دا سټلیس دا کم جوس دې دا پوس ما واغلې او سورې چې کور دا هغه بعد بیا سو ام سری له موټر وځم راو ګورې چې مې الحمدلله و پړلې و وس روان یو چیرې سی موټر ولاړ دی ام سری له ټو موټر دې ان شاء الله جوړ کړ یا هغه بځم دا ما بس داغه کار ساجد خان څنګه شایې شکر شکر زه الحمدلله د دې راور رسیدلم زرغونه ټوزله موټر می ود ته ور کړی دي سدي په وکی موټر جوړ سم ته یار ګرزه مکمل مکمل تراسه چیر دی سړی مسه دا زرغونه ټوز دا سه دارو خانه
نو موټر می ودته پلاس ور کړ مال دا بټی تر جوړه ماشاءالله دا غا دی یو دانا کوره پاته دی سره د بارډر سرایس سر نور بارډر سندلا وښی نور غا تیار ماشاءالله شه چمک پی ای کم شی سه خراب هغه دا دی بمپر ماشاءالله دا دی خوندور جوړ کړی دی کلر مور سوی دی دا غا شی یو بد کیسی داګه تاسو په دې دا بارډر جوړ پخې سړی مسته څنګه شي نه جوړ سو نه شي شي جوړ پخې څنګه موټر د جوړ کی وا موټر د جوړ ماشاءالله شفند بکر چی چی کار دی کی دا د مخ بمپر وو دا بتې ولې دا سره جلاوی شه دا بتې دین جلاوی دا جلاوی د فون ور کی نه نه شه پر شټ سلو پاندې پخې وګوره میا شوره وو اوه ډیر مضبوطه سوې د مخ ډیر دې سره کمزورې باندې چې کبه وګوره یا ماشاءالله شه شه خوندې پکړې دي یا شار بمپرم کلر دې مو ورکیا و کلر باندې ارڅه وسلو یا ماشاءالله شه خوندې پکړې اوس په دې کې نور د چش کار پاته یا دې کې په یو کار نشته ها یو دا کورې دې دا شارټ دې نه پیدا کیږي شه نو دا به سبب کو ساجد پښتنه وکړه باندې ټلیفون وکړه و سلام ورته ویل سبا ته بل در پیدا کوم شه و نو دا خو زې بد یس دی سپین سپری شې سی ورکم فرق ونه کی یا خو فرق نور کی خود ان شاء الله دا اختر بعد زدر پیدا کوم شه از ټیکس څه کی وای موټر یې څه شو با سره ها لما خسر کی سم مخ ولا کیس دا بعد یې سره و شاري بمپرم سم سلو دا خو نو ما په بند خراب دا به کم دی کی څه خراب څه بزره بند خوشدل خان شه سپه په خټه نه نوتلی د یاله ته وسکی دی په نه ولا سوول یو ولا په خټه په ساو سوول شه سوول ته دا بدنامي کوي او دا موټر بم زدر ښکارا کما تیر ویلا کی ما دا درو خان هسته موټر د دده ولا دغه شي دا غاسم اچھا موټر سیدا سیاوشتي د پول خراب سو یا غیم پول جوړه و جوړی شي یاره کم ختم موټر جوړی شي مینه ته پاری غوړی قامه خا دغه دا ولار سیدی دا دی و جوړ کړی دا څه پسوي دا وشتي و پول دغه سو دا وشتي و دا چې غټه والا مالک یا وشتي و تقریبا یو لس ګول سورې دا موټر کیږي شه صحیح صحیح ډېر ټیم وو سو رنګ یې وو سو دا دی بیا چیش کی داس باندې لګیا دی دا لګیا دی دا شاګردان دی و دا شاګردان دی دی بیا چې دی د رنګ کار کوي شه دا غ بمپر دا رنګ سورې شو څو دی اوس کلر ور کوي شه صحیح صحیح دای بیا چیشکی دای د کلر کار کوي داغه چې دی ما شاګردان دي چې دای بیا د چیش کار کوي دا د ډینټ کار کوي ما شاګردان دي چې زه نه ما دغونه قابلیت لدې کوم څه کار کوي دا وزګر مو چان تعال جوړې دول راغلی ها و دا چی اسی ولا شه څه دا لري دا یا یو سامان ما څه په چوو جوړه سوي ده دام تیار ده بس خالي سامان یو چاو یا د شرالی په کار کې شک نسته زما موټر کنډیشن تاسو په لویلې چې بدواړه بمپرانه د غسی ولګا سماته خوند نه راکوي چلوي ملا بس وڅه ماشاءالله ششته کړې دي نو زه بالا سم نه کې بیا و صفایي خیال به ساتم ولې چې د دبنې سره شو برابر اسول وس و نو یې می څه خرڅ کوم دا غاډیا دا کار موټر لگی موټر شو پیس پټواریانی دا سامان گاڑی دا مخ سکرینان دا ری گاڑی درا سارا دی چیکس چ نازما دا موټر دا غای مایزرا و غاړه موټر هو ډیر شفانه وو کی یو دا غشې پاته یو شې پاته و یا بیا ها مز دار ایک سم تفان در لو دای سنگ اگر سیکسانا نو مړی ده نس با غم زما و اتفانم زما و ایت خلاص تای کړه یا یا یا
محترم زما زما وس ساجد پر لګیا دی خپل حساب جوړی یو شی پاته سو چې هغه موټر کې ماته فن نه راکړي دا سیر دوه دغه ایندار سد ناغین دی ویا ډاکټر آباد ان شاء الله راځي شیرعلی ستا کور ودان ډیر ښه کار دی مو کې بیا که موټر یې څه پر اوسول دستا نمبر راکړه نو بیا به زال درسره کوم 0313 29 29 80 80 410 410. شیرعلی او و بس بیا ان شاء الله د تا سره حال کوم. مننه خوشاله اوس بیا دارو خانه نه دا یو فساد نه وږي دومره ټینشن راته جوړ څه خبره واوره ته څه کوي اوس گولی را واخ بس روان و سر روان و سر و صحیح دی سپورت روان و درزا بس وز بنو روان سم وز بنو احتیاط و سر کومی سر نور سپایی بم که کوم در پسو سمیل سر در بم در کوم بیا بنور نو د پښین شار دی ډیر زیات رشم لري د روخان سدی هغه پر سکوټر را سولاړی نو دا وز دادی په بسیما سو فاینلی الحمدلله زه خپل را ورسېدلم په بابوی اگانه يم خبر دی رالی کنه رالی نو ویلاګ وز والا ختم کوفتا کیس.